سمر لوي تحول راغي بارو الطيارة دی وطن دی آبادی دی لړۍ په درشل کې دی کابل کندهار دی لوی لارې دی رغیدو انزورونه دی هیوادنی مینې او خوښۍ په زړه پورې کلام دی. دی کابل کندهار لوی لار چې د هیواد یو له مهمو تجارتي لارو څخه شمیرل کیږي چې د 433 کیلومتره اوږدوالي په درلودلو سره کابل کندهار په ګډون میدان وردګ غزنی زابل ولایتونه سره نښلوي. په تیرو شلو کلونو کې یاد لار د زیات خرابوالي له امله ډیری مسافر موټر چلوونکي او همدارنګ هیوادوال له زیاتو ستونزو سره مخ کړي وو. خو له نیکه مرغه د اسلامي عمارت له لورې یې د جوړونې خبر د هیوادوالو د ستونزو د پټۍ یو ښه رومال دی. دا د ارغندۍ سیمه ده، هغه سیمه چې د کابل کندهار ولایت د لویې لارې د پیل سیمه شمیرل کیږي چې پکې د سړک جوړولو چارې په چټکۍ سره روانې دي. سلامونه او درنښت درنو او قدرمن لیدونکو، دا د ښار هندار خپرونه ده. زه محمد عمران بهادر ستاسو په چوپړ کې. درنو لیدونکو، د ښار هندار خپرونه د وطن د جوړېدنې او د رغېدنې تصویرونه تر تاسو پورې درسوي. درنو لیدونکو، لکه څرنګه چې په تصویر کې وینئ، د ارغندۍ سیمه ده، هغه سړک چې له کلونو کلونو وروسته جوړیږي او شل کاله په دې کې تیر شوي چې نه و جوړ شوی، اوس الحمدلله د جوړېدو چارې روانې دي. او لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې وینئ، موږ به د دې سړک په اړه چې خلک څومره ورته خوښ دي، موټروانان څومره ورته خوښ دي او څومره د دې موټر چلوونکو ستونزې حلوي، په دې اړه موږ تاسو ته بشپړ معلومات درکوو. خپرونه وګورئ، تر پایه ملتیا وکړئ، خپرونه مه هیروئ. څوک الوزي فضا ته او وزرې جوړوي، بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي. ننګ یلای، زه دلته د کیرو مشندری صاحب. ښه، ډېر ښه. څنګه روانې دي د سړک د جوړېدو چارې؟ څنګه والله کارونه خو ښه روان دي، اوس د کیرو کار نوی شروع شوی دی، انشاءالله ډېر په تیزۍ سره روان دي. ښه، ډېر ښه. څومره سړک دی چې دقیر کیږي؟ دا 8 کیلومتره دی. څومره د خوښۍ احساس کړئ چې تاسو سړک جوړوئ هیوادوالو خدمت؟ بیخي زیات. د سړک جوړول خو ډېر خوند کوي، او سړک ټول ولس ورباندې ځي او راځي، او د ثواب کار هم دی او ډېر خوند هم کوي. په شوق سره د سړک کار کوو. د خلکو همکاري تاسو سره څومره ده؟ څومره د خلک چې تاسو وینئ ورته خوښ او خوشحاله دي؟ والله سړک جوړولو ته خلک ډېر خوشحاله دي، او خلک ډېر په تکلیف شوي هم وو، او د کیره کار اوس نوی شروع شوی دی، انشاءالله تیز تیز کار په کوو. ښه بس چې خدمت ته جوګه شي. بله، که چیرې دا راته ووایئ چې کله چې د موټر چلوونکي تاسو وینئ، خپله خو تاسو دلته کار کړی، څومره دوی څومره ورته خوښ دي؟ والله دوی خوشحاله دي، بیخي زیات ورته خوشحاله دي. حتی د کیرو کار چې شروع شوی دی، دوی خوشحاله دي چې دا سړک اوس جوړیږي په خیر سره. رښتیا هم کیرو کار چې دی، درنو لیدونکو، هغه آخري مرحله ده چې یعنی زیتی خلک وینی او ډیر ورته خوشحاليږي. خلکو ته او هیوادوالو ته څومره د خوښۍ ډاډ او اطمینان ورکوي چې دا سړک به جوړ شي او تاسو ته د سوکالۍ سبب وګرځي؟ انشاءالله دغه سړک باندې ډیر تیز کار روان دی، او ولس د دې نه بېغمه اوسیږي، او دا سړک ډېر زر جوړیږي. د خلکو همکاري تاسو سره څومره ده چې دا سړک جوړیږي؟ والله خلکو همکاري ښه ده، خو ځینې بیا موږ د کار په جریان کې چې وو، هغه د ځینې موټر سایکلانو د لاسه یا ځینې ډرورانو د لاسه چې موږ کار شروع وي، او دوی کوشش کوي چې په هغه ځای باندې تیر شي. هم موږ د کار مزاحمت کوي، هم دوی خپل ځان لپاره تازه کیر شوي، هم سوځوي، هم د دوی موټر یا موټر سایکل یا هغه ورنه خرابوي. یا هم درنو لیدونکو، دوی وایي چې موږ هلته قیر اچوو او دوی موټر پر روان کړی وي، یعنی هغه کوم اصول چې دي چې قیر اچونه چې هغه نه مراد کوي. درنو لیدونکو، راځئ چې موږ هغه د اصول مطابق ما چې د دوی یا قیر اچونه هم په سمه توګه وشي، او د دوی د کار مزاحمت هم ونشي. څنګه؟ بله، همداسې ده. اوښان چې څوک ساتي دروازې سترې جوړوي، بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي. د خدای سلام علیکم. وعلیکم السلام. سړی مش خیر سي مننه. ستاسو نوم چی دی؟ نوم مې صاحب الله ده. ډېر ښه. څومره خوښ یې چې د سړک په جوړولو کې بوخت یا وطن ته خدمت کوي؟ لږ نه، ډېر خوښ یې سړک په جوړولو کې. موږ باید وطن ته خدمت وکړو، باید هر وخت موږ سړک هر یو سیمو سره لاس یو کړي چې کومک سره وکړي. او هیوادوال خو والله ډېر خوښ دي، ځکه چې اکثره اوس سړک دا سړک ډېر خراب و. لږ نه، اوس چې هر یو نه پوښتنه کوي سړک چې جوړیږي، موږ ډېر ورته خوښ یو، او خلک ډېر خوښ دي ورته. مخ په کوشش کو چې کار مخ ته ډزر بوزو. ډېر ښه.
دلته چې د خلکو همکاري تاسو سره څومره ده او څومره همکاري در سره کړی څه رقم والا دې دې خلک وي واده ته ما چې لګ د مشکل نه ډېر پتانګ یو چې موږ خپل تیګ پکاو د تیګو شړل ځای نه سره چې موږ تیګ واچو ځکه چې سر سر مشکل زیو راځي مونږ په لاره ورته جوړ کړی چې په دې لاره ځای ورځي خو دوی په دې لاره نه ځي مونږ په خپل تیګ په منځ کې وځي ځان را باسي په څومره قوي هوټ سره کار کړی تر څو دغه سرک زر جوړ شي او د خلکو د خدمت جوګه وکړي والا موږ خپل کوشش ډېر کو 15 بجې سهار راځيږو او شپږ بجې زو مخام مون کار ډېر مختبی ځکه چې خپل کوشش کو چې کار مخته لاړ شي خلک ډېر په تکلیف دي موټروانان اکثره خلکو نه چې پښتنه کوي مورزان ډېر ډالر نه رفتمات ډېر ده خلک ډېر په زاد تر نه مون خپل کوشش کو ډالر ډېر زر مختبو زو خلکو ته خاص پیغام داده چې روش مون سره لاس یو کې کار سره وکي مون سره کو هغه وکي کومک وکي چې مون د سرک زر ته سره پروژه لاس ته راوړو زر کار واخیر پایته ورسه ډیر مننه کوم غلری جوړی بارو تیارون کی مل غلری جوړی چاخ کتل استر کیس پرزم کی تا د عجز درنولیدونکو نن د کسبا د وطن په جوړیدا د درنولیدونکو د خار د جوړیدو د وطن د جوړیدو تصویرونه مختر تاسو پر درسو د سړک د جوړیدا په اړه د خلکو نظریات د موټر چلوونکو نظریات او همدارنګه د خلکو خوښي چې د سړک څومره خوښ دي او خوشاله دي چې جوړیږي نو سړک جوړوي او څومره د خوشاله احساس کوي تر پای ملتیا وکړي خبرونه ما هیروي د خدای رحم ته ګور څومره لوی تحول راغی مانا محبیب الله ده سړک باندې ډیره خوشحالي ده یاره موږ ډیر خوښ یو چې مسافر ته سهولیت جوړ شي او عمومي سړک ته د غټ لاین ده باید د مسافر ته اسانتیا جوړ شي ډرایورانو ته اسانتیا وي سوالډي ته اسانتیا وي موږ په دې باندې ډیر خوشحاله یو یو نه ډیر په خوشحاله دي رنځورانو دپاره مسافرو دپاره د ټول ولس دپاره مطلب غم خوري مطلب د ډیره ښه خبره ده ډیر د خوشحالي خبره ده دغه ډیر د خوشحالي دی پن خبره ده موږ دغه ډیر هر سړی اثرات غواړي ښه ژوند غواړي شیرولي ډیر خوښ او خیر دی اوسې څوک چې کار کوي زحمت باسي وطن جوړوي خوشحاله دغه به هفته کې یوارې لږ لایق تیر کوله هغه تېر حکومت بیا به واوښته بیا به واوښته دغه انشاءالله دغه سړک اوس ډېر ښه معیاري جوړېږي پخوام که دیس لیتره تیر خواهی بوشه شل وخرو خوشحال هستم که جور شد سرک خیلی خراب است خویا یک ذره نمی سرک فرایی را جور نمی کنن نمیرم باید کم اقدام کنن نه سرک اصلی خوب است خود دیم یک کم اقدام باید کنن یک دیم پاشی کنن یک کم ریک پرتوان دیگه مردم خیلی ضروره است مشکلات ما دیگه کلی حل میشه نمال موتورای ما نصف شد روی لوگر میرست خاطر که سرک زیاد خراب است را که جور شد دیگه یک ساعت را نیست کلی شال ما در 3 ساعت 4 ساعت نمیرست یو بل ډیر مهم ټکی چې دلته د دې قیر اچونې موده به یعنی نور څومره وي چې د قیر اچونې څومره موده پاتې ده چې دا خلاص شي کوم وخت چې دغه سرک افتتاح کېده تقریبا یو 2 ورځې 3 ورځې مخکې د موږ د شرکت رئیس وویل چې د دغه سرک وخت چې ده 8 میاشتې ده یو نیم میاشت ورباندې تېره ده و میاشتې پاتې دي او موږ کوشش کوو چې دغه ټاکلي وخت نه مخکې خلاص کړو په خیر سره موږ کوشش کوو تاسو نه لرم کار کې درته بریا غواړم تاسو ته بریا غواړم خان چې څوک ساتي دروازه ستري جوړوي بارو تیارون کی مل غلری جوړوي بیخي زخت زیات خوشالم او شاید موږ کوشش وکړو چې په خمه یار باندې سرک ورته جوړ کړو د خلک هدوه هوادوال بیخي خوشاله دي د ډرایوران شوم دا غوښتنه ده چې هر کله موږ د کار په ساحه کې یو دوی باید بې احتیاطي ونه کړي په موږ پسې مشکل موږ ته جوړ نه کړي موټر سایکل کې راځي د موږ څټ ته درېږي د موږ همیشه کې زو راځو مخته څټ ته ډېر جله سره ځکه چې تارکول بیا یخیږي خامخا خوږ نسیم شاید رښتیا هم درنو لیدونکو استاد وایي چې یعنی دلته چې موږ د قیر اچو قیر کلکاو دا موټر چلون کی راضی او هغه کوم اصول نه مراد کوي یعنی به دې سړک باندې تیریږي ان شاء الله هوادوال به دا استاس غوښتنم په ذهن او نظر کې ونیسي ان شاء الله خدای دې وکړي ونیسي ډیر مننه د ښه خدمت په هیله به قربان سم له تاسو نه مننه د
خدای رحم ته ګوره څومره لوی تحول راغی بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي څومره لوی تحول راغی بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي چاخ کته کړل سترګې سپېرې ځمکې ته د عجز چاخ کته درنه او قدرمن لیدونکو د آبادۍ چارې روانې دي د آبادۍ د چارو په اړه ستاسو نظر څه دی السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ علی احمد ولایت لغمان اوسیدونکي دلته ډرایور ما ډرایوري کار کوم او بس ماشینګری کې ډرایور ما خو موږ ان شاء الله کدی الله رضا وي زموږ نظر د سیده چې بس کار ان شاء الله ښه په توګه باندې روان دی او ډرایوران هم خوشحال دي او موږ هم خوشحال چې زموږ وطن سونه آباده کیږي موږ نه موږ خوشحالي خلکو ته سهولت راځي مسافرین دي مثلا هرات ته ځي نیمروز ته ځي قندار ته ځي خو اوس موږ ان شاء الله کدی الله رضا وي نور سړک جوړیږي ان شاء الله مسافرینو دپاره موټروانانو دپاره ټولو دپاره موږ دا وختونه لرو چې ورور د کار ساحه کې د کار په ټیم کې باید مزاحمت ونه کړي بس د کار په ساحه کې باید داخل نه شي ورور چې دا نوار کاغذي موږ کشکاګ وروره لکه موانع د موانع نه نور دی خو حق نه لري چې باید داخل شي خو دوی بیا هم داخلیږي خو موږ دغه غوښتنه د عام خلکو نه لرو چې وروره موږ ته مزاحمت ونه کړي خدای نه خواسته دوی ژوبل نه شي بیا جواب نه شي ویلی دا شرکتونه دي وروره بدونه دغه حالت ته رسېدلي وروره او نور هم خدای مهربان باچا ده او نور کار روان دی کار پرمختګ سل په سلو کې موږ خوشحالي په زړه کې لرو وروره چې جلب ته ناست یو په خپله ډرایوري کوو په خپل مسلک کې خوشحاله یو خپل وطن آباد او پردي وطنونه هم ډېر آباد کړه چې لاسته رانغی اوس موږ د نور ځوانانو نه میله لرو چې سل روپۍ یا دوه سوه روپۍ ګټي په خپل خاوره کې دې اوسېږي ځوان داسې دی لکه د وطن د ملا تیر دی ځوانان ټول ځي وروره ایران ته ځي ترکیې ته ځي په لاره کې وهل خوري ټکول خوري خپل وطن تا ویلې د خوشحالۍ خوشحالۍ زه ډېر خوشحاله یم په خپل وطن کې که جمعه یې که میاشت به د کور ته تلی شي راتلی شي د خپل د ماشومان نه د مشکلات نه هر څه نه خبر یې وروره چې پردي وطن کې نه د مړې نه خبر یې نه د غم نه خبر یې نه د خادي نه خبر یې خوشحالي باندې دغه سړک د خیر سره روان دی او نور هم د خیر سره که د الله رضا یې بس خدای دې نور ته توفیق ورکړي د شرکتونو والا ته چې قراردادونه وکړي وروره کارونه روان شي دا ځوانانو ته د کار زمینه مساعد شي ځوانان څه کوي چې پردي وطن ته ځي پردي وطن ته چې ځي پښه یې ماتیږي لاس یې ماتیږي په مرمۍ لګیږي په مرزونو کې خرڅیږي قاچاقبر داسې لکه غال غال ده د غال لاسته چې وغورځېد هر څه چې در باندې وکړو هغه یې کوي خیر اوسې مننه وروره خوشحاله اوسې اوښان چې څوک ساتي دروازې سترې جوړوي اوښان چې څوک ساتي دروازې سترې جوړوي بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي د خدای زه هلته سپاټ شوي دي موږ هغې کې یو دلته هغه کار بند دی نو اوس دلته رالو بس دې کې دا تیږې هر څه سره کده پاکوو یعنې د سړک په جوړولو کې چمتو کوو یو دغه برابر قیر اچولو ته چمتو څومره خوښ یې چې د سړک په جوړولو کې ونډه اخلي او خپل وطن ته خدمت کړي ډېر خوشحالي ځکه چې دا ملت ته خدمت دی هم زمونږ کار کېږي مونږ تماش راکوي مونږ د هغې څخه استفاده کوو هم د ملت دپاره دا ډېر ښه کار دی ځکه په دغه لاره باندې ډېر هیوادوال ته ستونزې دوړې تکلیفونو سره مخ دي نو چې دغه د هغې دپاره چمتو کړو نو ډېر ښه کار نو مختلف داسې معلوم نه دی اندازه معلومه نه مختلف مختلف لکه کار کېږي داسې پته نه لګي چې څونه مختلفې اندازه نه معلوم څومره لوی تحول راغی بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي ډېر ښه روان دي ډېر ښه تیز روان دي کار یې سم دی موږ ډېر ته خوشحاله یو ته مخونی دولت نه اوس ښه کار روان دی ډېر خوشحاله دي دی هم ډېر خوشحاله دي د وطن خلک تو سړک خو چې جوړ شي تر ټولو پایده ده نور کله به جاره وي موټر به درانر بار کړل خو اوس نه شي برابرولی موږ د موټروانان دا غوښتنه ده موږ یې ډېر پذاب کړي یو کله یو څرته وي کله بل څرته وي چې موږ ورته وي چې په دو لاره مه راځئ دی هغه وي په تنګ دي وي زر زر یې جوړ کړه زیات زیات دوه درې میاشتې استقامت ولري داسې خو نه ده چې په منډه جوړ شي
دارک هم خود جتلاسی تیر که لگه تمخونه دولت خدا بیا بیت خرابیگی غلری جوڑوی لگیا دید وطن اصلی بچیا لس پا خدمت دی نوم ذکر لاره ما دکان دلتا دا سرک مشکل لاری لگ زره دا درې څلور میاشتې خو بس کار پرې روان کړی دا خلکو ته باغو ته او هغه ته لږ مشکل راغه کړی صحیح ده په دې خو مونږ خوشحالیږو چې د وطن آبادي ده شکر الحمدلله ښېګڼې خو ډېرې لري مسافر دي څوک مریضان یا خو دې خوا دي او سړک خپله د وطن یو آبادي غوندې ده هو انشاءالله ولې نه دا ګوره ما خواته زران ولاړ لهم دې سړک د خاطره او دا دوکان مې هم ده پې باندې خاورې ګردونه پې باندې پرېوځي پوه شو خاورې ګردونه پې پرېوځي ډېر کار مشکل ده خل وایي چې وروره دا تاریخ تېره دي سرک د خرابوالي لاسه مې دلته درولی چې خرابېږي در در کلار ما هم درولی مخکې چې سرک جوړ وروره دلته هم کار کوه پې باندې پېره نیمه پېره هم کوله دا د ما دوکان داسې خاص نه چلېږي د مجبوریت ور دلته پراته یو درنو لیدونکو د دې سړک د جوړېدو لپاره چې موټر چلوونکي څومره خوښتي ځو له دوی څخه پوښتو سلام علیکم استاد وعلیکم السلام ستاسو نوم څه دی استاد زما نوم احمد جاوید ده د کوم ځای نه راغلی استاد زه دغه د څوکۍ نه موږ واخه چلو د ابو پرول چلو کته د سړک نه موږ الحمدلله ډیر خوشاله یو امارات نه ورور دا سړک بیخي خراب او دغه باردار موټر واړه باردار ټول سره په تکلیف خو اوس دا ان شاء الله دوه راو توجه نورم غواړم چې لیک دا کار جدی کی استاد محترم مخ کې چې تاسو راتللی ستونزې به وو چې دا سړک جوړ شي تاسو هغه مهم ستونزې به کومې وي چې حل بشي د منګه ستونزې خو دا مخ کې دا وي چې کوم موټر وام واړه موټر به په هغه ځای به تاغه غټ سره به ټکر نه کېدل مشکلاتونه ډېر غټ مشکلاتونه جوړې د باردار موټر ته او چې جوړ شي ان شاء الله دا به مشکلات ختم شي نو څومره ورته خوښي دی موټر وان پاس ډیر منګه ورته خوښي ډیر خوښي خدا غا یو توجه ته غواړ چې لک کار جدي کی چې خلک آزاد تاسو خیر سي درنو لیدونکو ټول موټر چلوونکي زیات ورته خوښتي ځله نور موټر چلوونکو سره خبرې اترې لرو خبرونه ما هېرو خبرونه دوام درو نظام ساتل دانش ملنګ هوټ فولادي غاړي درنو محترم لیدونکو لکه څنګه چې سړک جوړیږي چارې روانې دي خو دلته یو بل زموږ هیوادوال نه پوهیم چې د کوم ځای نه راغلی دوی سره خبرې کوي چې څومره خوښ دي دې سړک ته سلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم عصمت الله پژواک پژواک صاحب کوم ځای نه راغلی د وردګ ولایت څخه راغلم کابل ته ځې بخیره کابل ته روان یم سړک جوړیږي اوس چارې د جوړېدو روانې دي څومره ورته خوښ یې واقعا د خوشحالۍ احساس کوم دا چې مخکې وختو کې به وردګ ولایت تللو بیخي زیات ستونزې مې درلودې نو اوس کله چې سړک وینو چې په د جوړېدو چارې روانې دي او مخ په جوړېدو دی واقعا د خوشحالۍ احساس کوم هغه ستونزې د سړک د نه جوړېدو ستونزې وې چې موږ به په لاره کې روان وو پلچکونه به خراب وو اوس دا موږ د خوشحالۍ احساس کوو چې سرکونه د جوړېدو په حالت کې دي پلچکونه د جوړېدو په حالت کې دي او چارې په چټکۍ سره روانې دي ډېره مننه پژواک صاحب درنو لیدونکو تاسو د وطن د آبادۍ انځورونه ولیدل معلومات مو ولیدل درنو لیدونکو څنګه په تصویر کې معلومی د سړک د جوړېدو هغه د کانکریټ چارې روانې دي نو وروسته به قیر پی اچول کی درنو لیدونکو د خبرونه په دې برخه کې موږ ولانډه د عمل لرو د دمې وروسته خبرونه دوام لري لمون سره پات شي دی وروسته له ډېرو کلونو څخه دا سړک جوړي د خوشحالۍ ځای دی موږ به په دې خپرونه کې د شرکت له کارمندانو سره کارکوونکو سره چې دوی څومره په خوشحالۍ سره کولی شي دا سړک جوړوي او څومره د خوشحالۍ احساس کوي تر پایه ملتیا وکړئ خپرونه مه هېروئ
سلام علیکم. وعلیکم سلام. ستاسو نوم چه دی؟ قدرت الله. څه دا دلته لري؟ دا د پیور اپریټران دی. دا پیور اپریټر یعنی څه معنی چې دا لیدونکي پوه شي څه دا همدغه پیور کاریګرانو ډرایوران دي. یعنی دغه ماشین څه دنده مخته وړي؟ دا سپالډم کوي، بسکورس هم کوي، سی ټي پي مواد هم کوي. د اوس کچھ کوم کار مونږ کوو دا سی ټي پي دی. ښه ډېر ښه. یعنی کانکریټ اچوي سره؟ کانکریټ اچوي. ښه ډېر ښه. څومره خوښ یې چې د خپل وطن خدمت کوي او سړک جوړوي؟ څومره د خوښۍ احساس؟ الحمدلله ښه خوښ یو چې څومره ښه دومره خوښ. یاره یو 15-16 کیلومتره مخکې تللي وو. انشاءالله کار په چټکۍ روان دی. الحمدلله ښه روان دی، شکر. که دا راته ووایې چې د خلکو نه ستاسو غوښتنه څه ده چې تاسو سره څه ډول همکاري وکړي دلته؟ زمونږ د خلکو نه دا غوښتنه ده چې مقصد په دې سړک کې دی هم دا نه چې یو تنه مونږ کار کوو، باید دوی داسې فکر وکړي چې دی مونږ سره کار کوي، باید دوی داسې مونږ سره چلن وکړي چې یعنی مونږ ته کوم مزاحمت دی ونه کړي، او مونږ دغه دا کومې رجې چې لګېدلې دي که نه. مونږ اکثره وخت دې سره ډېر مشکلات لرو، دی دې کې بندېږي، مقصد موټرسایکلو والی، بایسیکلو والی، اکثره وخت موټر راځي، دغه لږ مشکلات شته، نور څه خاص مشکل نشته. ډېره مننه. دلته درنو لیدونکو فکر کړم دغه کومه ماشین چې دی دوه نفرو باندې مخته وړل کېږي. دلته یو بل تن استاد هم دی، زه به د ده څنګ ته ورشم. سلام علیکم استاد. وعلیکم السلام. څنګه به د کښېنم که د اجازه وي؟ خیر اوسئ. ستاسو نوم چی دی؟ زما نوم سمیع الله دی. سمیع الله، دا ماشین په عموم کې په دوو تنو چلول کېږي که څنګه دي؟ صاحب دلته مخته بله چوکۍ هم ده. دغه چوکۍ چې ده کله مونږ هغه ساحې ته کار کوو نو دغه خپل سویچ بورډ هغه ساحې ته وړو، بیا په هغه چوکۍ کې یعنی دغه آله چې ده دی ځینه موف کېږي هغلته ځي. ډېر خوشحاله دی، خو فقط دومره ده چې دی دغه دوړو سره لږ غوندې په عذاب دی. یو انسان چې خپل کور کې یو اتاق هم جوړوي نو ورسره په عذاب وي، خو دا زموږ وطن دی، دا مونږ جوړو. نو باید چې دی دومره وکړي چې صبر وکړي، زغم وکړي، لږ غوندې کوشش دی وکړي، همکاري مونږ سره دی وکړي، او مونږ هم کوشش کوو چې دغه 100% خپل کار مخکې بوځو. کار داسې ریږدي لکه زلزله چې وي. دا شاته ماشینونه دی د کمپیکشن، په دا مواد چې کمپیکشن کوي د دې وایبریشن دی. ډېر د خوښۍ ځای دی. درنو لیدونکو په خدای یعنی چې ته دا ساحه وینې تاسو، او د پاس له ډېرو کلونو وروسته دلته اوس کانکریټ دي، فکر کوي کانکریټ اچول کېږي، دې نه وروسته بیا قیر اچول کېږي؟ وروسته بیا قیر اچول کېږي، او هغې نه بعد بیا نور قیر اچول کېږي. یعنی دوه درې لیره زه فکر کوم. درنو لیدونکو خپرونه دوام لري، خپرونه مه هېروئ، او د وطن د آبادۍ انځورونه موږ تاسو ته په رښتینه هنداره تر تاسو پورې درسوو. خپرونه دوام لري. درنو لیدونکو لکه څرنګه چې تاسو وینئ د پروژې کارونه پر مخ روان دي، چې دا څه ډول پروژه ده، څومره وخت کې بشپړیږي، او دغه اوس چې کوم کانکریټ اچول شوی ده څه ډول سره اچول کېږي؟ د پروژې له مسؤول انجینر سره به خبرې وکړو. سلام علیکم انجینر صاحب. وعلیکم سلام. ستړي مه شئ، مننه. خیر اوسئ. ستاسو نوم چی دی؟ زبیالله ځاځی. ځاځی صاحب، کوم دی راته وایي چې دغه اوس چې دا قیر خونه دی، کانکریټ دی، دا کومه مرحله ده د پروژې د سړک؟ مواد په اصطلاح تاسو پوښتنه که مواد مونږ سیمنټ دي که تیږه ده، وزارت لابراتوار لري، مونږ د مواد وړو لابراتوار ده، اوبه بیلې ټیسټ کېږي، او تیګه بیل ټیسټ کېږي، او سیمنټ بیل ټیسټ کېږي، سیخ بیل ټیسټ کېږي. هغې نه دوی مونږ ته مکس ډیزاین جوړوي. مکس ډیزاین چې جوړ کړو بیا مونږ هغه مکس ډیزاین بیا مونږ خپل انجینر ته ورکړو. مونږ انجینر بیا مونږ هلته په دوزګانه بیا هماغسې هغې په مکس ډیزاین په اصطلاح مونږ مواد تولیدو راوړو صحیح کې اچو. او بله پوښتنه تا د سړک سور وکړه. سړک ټول سور چې ده 12 متره ده، 12 متره ده، 12 مترو کې تقریبا 4 متره چې دلته شولډر لرو دغه ځای ده، شولډر 2 متره وبخې، مکمل شولډر ته دا 4 متره ده، 2 متره دیخوا شولډر ده، 2 متره ایخوا ده. بیا دې شولډرو ته به زه راشم، بل به شولډر هم شي. دې شولډر ته تقریبا دغه کوم زوړ سړک چې مونږ هغه کیر چې را ډډ که نه، هغه کیر اخلو، بیا مونږ پلان لرو، نو هغه میده کوو، هغه ولې کوو، بیرته د شولډرو کې مونږ یوزوو. وزن خو مونږ تقریبا داسې وخت چې دا وزن 45 ټنه یا 50 ټنه ته مو جوړ کړی ده. بیا خوشبختانه چې مونږ ډېر خوشحاله چې دا سړک خراب نه شي. وزارت چې ده هر ولایت کې هر ځای کې دوی ترازی کې خودلی ده چې د سړک په خاطر، د سړک از مراقبت په خاطر چې سړک خراب نه شي، هر موټر هلته کېږي، ترازو کېږي. مثلا 10 تنه دوی اجازه ورکوي وزارت په سړک باندې 10 تنه لاړ شي، هغې نه اضافه دوی نه پرېږدي چې دې باندې لاړ شي. ولې چې د افز مراقبت له خاطره مونږ خو انشاءالله ډېر خوشحاله یو چې وطن دغسې پرمختګ وکړي،
او هیوادوال ته هیوادوال نه یو خواهش لرم دغه ته داخلك تیریږي را تیریږي موږ دغه کوم پرسونل چې د انجینری پرسونل دا ډیر بدره وی ورڅ کې شیشه ورته ټیټه کې کانزا ورته کې بدره ورته کې ګران هیوادوالو سدا شل کلا لس کلا پنځلس کلا تاسو به دې سرک باندې تیر کو غړه زغړه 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 هغه وخت چې شنه اوسه دغه د شپږو میشته تاسو موږ سره ګرته تحمل وکړي دغه شپږو میشته شنه کیږي خیر د بدرت مو موږ ټول ورځ دلته خاور خو موږ پرسونل چوګری قسم په خدای د زړه مو په ور باندې بچي موږ لګیا یو تاسو ته لګیا ځان ته نه لګیا او شخصا دغه موږ د شرکت له خوا موږ چې قرارداد ونی وزارت نه خوانه موږ ریفایشن شرکت موږ دغه غوګه چې موږ هیوادوال د اقتصاد سره مخامخ دي که ځان غم نور سره موږ دغه پرسونل د دې پرسونل ته چی وشي انجینر چې د پرسونل د دې سیمې د اقتصاد ول پرسونل مختلف دي څوک د پکتیا د څوک د سمنګان دي څوک د دې سیمې دي څوک د لغمان دي مختلف خلک را سره دي په موږ کې څو نفر پرسونل ته تاسو سره په کار شي موږ کم از کم مختلف د څو وختي اویا نفر دي اتیا راځي یو بل تر لاس ورکو دا وطن جوړ کو دا وطن موږ تاسو ته ضرورت لري قسم دا چې دا وطن موږ تاسو جوړ کو راحت اوسو او موږ تاسو بور کې راحت اوسو نظر ډیر احساس لري ما پرسونل چې دای ما د انجینران چې ټول ډیر خوشاله دي او موږ چورته دا کار نه ری صاحب اتر نه اتر باید کنم کی سرک بسیار خوب میه نظام ساتل دانش ملنگ هوټ فولادی غاړي او خان چې څوک ساتي دروازه ستري جوړوي او خان درنه محترم لیدونکو لکه څنګه چې په تصویر کې وینئ د وطن د آبادی کارونه پر مخ روان دي دا هغه سړک دی درنه لیدونکو چې پاس له شلو کلونو څخه د دې سړک د جوړېدو چارې روانې دي لکه څنګه چې تاسو د خلکو نظریات واورېدل د خلک موټر چلوونکو خبرې اترې مو واورېدل چې دوی څومره ورته خوښ او خوشحاله وو واقعیت د خوشحالۍ ځای دی درنو لیدونکو موږ به همیش هڅه کوو چې د وطن د آبادۍ انځورونه تر تاسو پورې د ښار هندارې په رښتینه خپرونه کې تر تاسو پورې در ورسوو درنو لیدونکو دا وه د دې اونۍ د ښار هندارې خپرونه تر بلې خپرونې چې زه محمد عمران بهادر او زما درانه همکاران ستاسو درانه چوپړ ته حاضري په لوی او بخښون کې خدای مو سپارم که وخت او ښې چارې ولري بارود تیارون کی ملغلری جوړوي